د خدای د پاچاهۍ په هکله نور هم ووایه. ای وړوکې ډلې مه ډارېږه، آسماني پلار به تا ته خپله باچاهي درکړي. خپل ټول شیان خرڅ کړئ او پیسې غریبانو ته ورکړئ. د ځان لپاره داسې خزانه جوړه کړئ چې په اسمان کې هیڅ وخت له منځه لاړه نشي. هلته غل نشي تلای، نه یې چینجي خوري، او ستا زړه به همیشه ستا خزانې سره وي. ګرانې خورې، د ناروغۍ نه روغه شوې. وګورئ وګورئ، هغه روغه شوه. وګورئ روغه شوه. راشئ وګورئ. شکر خدایه، 18 کالو راهیسې مې دومره تکلیف درلوده. خدای دې تا سره ښه وکړي. هفته کې مو د کار 6 ورځې دي. هغو ورځو کې روغېدو ته راشئ، نه د عبادت په ورځ. ای منافقان، داسې څوک شته چې د عبادت په ورځ خپله غوا یا خره اوبو څښلو ته خوشي نه کړي؟ د ابراهیم د کورنۍ دا ښځه چې 18 کاله د شیطان په قید کې وه، ولې د عبادت په ورځ یې نشي ازادېدلی؟